کل انسان دخ دے تل جند لرنا پھر طریقت مولانا معاویہ دے جند وینا پھر طریقت مولانا معاویہ دے جند وینا دا نظم دے ڈالے وی حضرت مولانا پیری طریقات مولانا امیر معاویہ نقشبندی سبتا پا آواز دے دیر گران او محترم رور محمد مصطفی مومن شاعر دے دیر گران او محترم رور شاہد اقبال عثمان خیل دنات خوان دور صاحب نمبر یاد ساتے 0315 1914 155 کل انسان دخ دے تل جند لرنا پھر طریقت مولانا معاویہ دے جند وینا پھر طریقت مولانا معاویہ دے جند وینا عزت ورکڑے پاک اللہ دے فعالمانو کی بالا دے فعالمانو کی بالا دے عزت ورکڑے پاک اللہ دے فعالمانو کی بالا دے فعالمانو کی بالا دے وزیرستان کے گزران دے جن کوینا پھر طریقت مولانا معاویہ دے جن وینا پھر طریقت مولانا معاویہ دے جن وینا کل انسان دخ دے تل جند لرنا پھر طریقت مولانا معاویہ دے جند وینا پھر طریقت مولانا معاویہ دے جند وینا تعلق لرے وزیرستان سا جنتے روی دا پاخشان سا جنتے روی دا پاخشان سا تعلق لرے وزیرستان سا جنتے روی دا پاخشان سا جنتے روی دا پاخشان سا دا پنڈے خار پا مندرسا دارالحدیث خدمت کوینا پھر طریقت مولانا معاویہ دے جند وینا پھر طریقات پھر طریقات پھر طریقات کل انسان دخ دے تل جند لرنا پھر طریقت مولانا معاویہ دے جند وینا پھر طریقت مولانا معاویہ دے جند وینا کل انسان دے قدردان دے وزیرستان بندے میان دے وزیرستان بندے میان دے کل انسان دے قدردان دے وزیرستان بندے میان دے وزیرستان بندے میان دے فاطمہ زہرا مسجد کی دا خطیب کڑینا پھر طریقت مولانا معاویہ دے جند وینا پھر طریقت مولانا معاویہ دے جند وینا کل انسان دخ دے تل جند لرنا پھر طریقت مولانا معاویہ دے جند وینا پھر طریقت مولانا معاویہ دے جند وینا ماشاءاللہ ماشاءاللہ وی وی ماشاءاللہ ماشاءاللہ وی وی کل
انسان د خدای د تل ژوند لرنا پیر طریقت مولانا معاویہ د ژوند وینا پیر طریقت مولانا معاویہ د ژوند وینا دا علماء و دا استاد هم د مفتیانو دا استاد هم د مفتیانو دا استاد دا علماء و دا استاد هم د مفتیانو دا استاد هم د مفتیانو دا استاد هر یو کس صفات کوینا پیر طریقت مولانا معاویہ د ژوند وینا پیر طریقت مولانا معاویہ د ژوند وینا کل انسان د خدای د تل ژوند لرنا پیر طریقت مولانا معاویہ د ژوند وینا پیر طریقت مولانا معاویہ د ژوند وینا صفات کړي هر یو ځوانا خدمت کړي ټول موریدانا خدمت کړي ټول موریدانا صفات کړي هر یو ځوانا خدمت کړي ټول موریدانا خدمت کړي ټول موریدانا دا موریدان یې په هر څه صفات کوینا پیر طریقت مولانا معاویہ د ژوند وینا پیر طریقت مولانا معاویہ د ژوند وینا کل انسان د خدای د تل ژوند لرنا پیر طریقت مولانا معاویہ د ژوند وینا پیر طریقت مولانا معاویہ د ژوند وینا شعر میں لیکل در تگرانا سلام پرکم مصطفی خانا سلام پرکم مصطفی خانا شعر میں لیکل در تگرانا سلام پرکم مصطفی خانا سلام پرکم مصطفی خانا شاہد اقبال شاہد اقبال شاہد اقبال شاہد اقبال ورتدا شرخ کلی لکنا پیر طریقت مولانا معاویہ د ژوند وینا پیر طریقت مولانا معاویہ د ژوند وینا کل انسان د خدای د تل ژوند لرنا پیر طریقت مولانا معاویہ د ژوند وینا پیر طریقت مولانا معاویہ د ژوند وینا د دې نظم د پاره فرمایش کوونکي ورونه دي د وزیرستان حبیب الله محسود انور الله ارمانی عبداللطیف همدرد فرید الله فرید والسلام معاویہ د ژوند وینا